د قطر پلازمینه دوحه کې د ملګرو ملتونو په کوربتوب پر افغانستان دوه ورځنۍ غونډه نن او سبا دوام کوي. اټکل کېږي په دې غونډه کې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د نوي ځانګړي استازي پر ګمارنه هم بحث وسي. د افغانستان لپاره د ناټو پخواني ملکي استازي نیکولاس کی له ازادي راډیو سره په خبرو کې وویل هیله من دی د ملګرو ملتونو د نوي ځانګړي استازي په ګمارنه کې پرمختګ وسي. Hopes are high and it's good to hope. هلمند زیات دا وشته چې هلمند ووس سما په انشده د دوه غونډې په باب چې سلا سراولین بولري واقعبین ووس فکر کوم شپر مختاق بولري په دې شرط چې ګډونوال وکړای شي د ځانګړي استاذ پر ګمارنه او د فریدون سینیر اوغلو د بی پری ارزونې د سپارښتنو په عمل کولو وتوانېږي او پر ځانګړي اجماع سلاس د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي همغږي کوون کې فریدون سینیر لی اوغلو د افغانستان د وضعیت په اړه د څو میاشتو په موده کې خپله بې پرې ارزونه برابره کړه او د دسمبر میاشتې په وروستیو کې امنیت شورا ته وړاندې کړه. په دې ارزونې کې د افغانستان لپاره د یوه نوي ځانګړي استازي د ګمارنې سپارښتنه هم سوې ده. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت پرون په اعلامیه کې ویلي چې د دوحې په غونډه کې د دوی ګډون ګټور ونه بلل سو. د دوحې په تېره غونډه کې چې شاوخوا نه میاشتې مخکې د ملګرو ملتونو په کوربتوب جوړه سوې وه طالبانو ته بلنه نه وه ورکول سوې چې د طالبانو د نارضایتۍ سبب سوې وه. د دولسو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو په یوه ګډه اعلامیه کې د هغه څه په باب ژوره اندېښنه وښوده چې په افغانستان کې د ښځو او نجونو له بشري حقونو پراخه سرغړونه ګڼل سوې ده. دغه اعلامیه د البانیا، اندورا، بلجیم، بلغاریا، کاناډا، فرانسې، جرمني، کوسوو، لختنشتاین، منګولیا، هالند او رومانیا د بهرنیو چارو وزیرانو لخوا په جرمني کې د منشن یا مونیخ امنیتي کنفرانس پر مهال خپره سوې ده. دوی له طالبانو غوښتي چې په افغانستان کې سیستماتیکې جنسیتي ځورونې پای ته ورسوي. طالبانو مخکې له بشري حقونو د سرغړونو په باب ادعاوې رد کړې او ویلي دي چې د اسلامي شریعت په چوکاټ کې د ښځو او نجونو د حقونو رعایت ته ژمن دي. په ګډه اعلامیه کې له طالبانو غوښتنه سوې چې نجونو ته د منځنیو زده کړو اجازه ورکړي. طالبانو پر افغانستان د ولکې له بیا ټینګولو وروسته نجونو ته تر شپږم ټولګي پورته د نور تعلیم اجازه نه ده ورکړې او د 2022 د کال په دسمبر میاشت کې نجونې او ښځې د پوهنتون له زده کړو هم منع کړې. د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت چې د طالبانو په کنټرول کې دی وایي چې نن یکشنبه او سبا دوشنبه د افغانستان په زیاتو برخو کې د سختو بارانونو او واورې اورېدو اټکل سوی دی. دغه وزارت ویلي چې په ځینو ولایتونو کې د سختو اورښتونو په نتیجه کې د درنو سیلابونو د راوتلو امکان هم سته. د دغه وزارت په وینا په شمال کې له بدخشان څخه نیولې تر فاریاب او د غزني تر ځینو برخو دغه راز په ختیځ کې له نورستان نیولې تر خوست او پکتیکا د سیلابونو د راوتلو اټکل سوی دی. په پام کې د افغانستان او سریلانکا د کرکټ ملي ټیمونه سبا دوشنبه په خپلو کې دویمه شل اوره مسابقه وکړي. د کوربه هیواد سریلانکا د کرکټ ملي لوبډلې پرونی شل اوره مسابقه له افغانستان د څلورو منډو په توپیر وګټله. په سریلانکا کې د لوبه سریلانکا پیل کړه چې افغانستان ته یې د 116 منډو هدف وټاکئ خو افغانستان ونتوانید دغه هدف پوره کړي. سریلانکا تر دې مخکې له افغانستانه 350 اوره او یوه ټیسټ لوبه هم ګټلې ده. په پام کې د دواړو هیوادونو په خپلو کې درېیمه شل اوره مسابقه را روانه چهارشنبه وکړي.